کہ خطاب دی دریوارو تا دے وہ کافرانو وہ مومنانو وہ منافقانو اعبدو ربکم. علماء وی دا ناس دا ناسینا دے انسانانو تا ناس زکوئی ناسیون پا عربائی کی ہیرون کی توئی انسان تا انسان زکوئی چیتا دا اللہ وادی رکڑی دی دیچ اللہ پیدا کو دا لامان پا کندہ کی دا بابا آدم علیہ السلام دا پشنا دا وادی کری وچ اللہ دا وستا عبادت کو اللہ دا وستا تابداری کو. قرآن مجید و تا وادی یادین پا یا ایو الناس و تا خطاب کئی. مولانا رومی وئی کلامی حق بدا گشتا منزل کلامی حق بدا گشتا منزل کتا یادت دہد آعاد اول. زمادا کلام دید راغل دے کہ تا تا آعاد اول دا الست بربکم اغوادر آیاد کی نو اللہ منگتا دیدا کہ اغوادر آیاد ای. اس خیال کوئی کہ دا یا ایو الناس کی خطاب مومنانو تشی یا ایو الناس وہ انسانانو وہ مومنانو اعبدو ربکم نائی خو عبادت کئی کنا. نو دا طالبان بیاوی دا خو تحصیل لا حاصل لے و دا تحصیل لا حاصل لے اعبدو ربکم استقامت اختیار کئی پخپل عبادت مانی. مومن تا وی تا دا اللہ عبادت کے بدی کلکشا. عرب وی قولک للقائم کم یو سڑے اولیاری تو توای ادرے گا دنی مانا دا دا اولار ہوسا انو دا چی دے نو مومن تا خطاب دا سی دے او کچاری دا کافر تا خطاب نو یا ایو الناس وہ کافرانو اعبدو ربکم. تجدید پیدا کئی پا عبادت خپل کے تاسو عبادت کوئی تاسو سجدی لگوئی خو بوت تے لگوئی نو بوت نلا سجدہ لری کئی او دا دی دا روح اللہ تا کئی دا خدای توحید قبول کئی دا اللہ عبادتو کئی. او کچاری دا خطاب منافقانو تشی یا ایو الناس وہ منافقانو اعبدو ربکم پخپل عبادت کی اخلاص پیدا کئی. تاسو بل طرف تا لے گیا آئی دا عبادتم اللہ تا خالص کئی. او حبر الامت ترجمان نو القرآن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بل شاد تفسیر کئی اگوئی وی اعبدو کہ کم دا کہ قرآن کی راشی نو اغا پا مانا دا وحیدو دے یا ایو الناس او خلقو اعبدو ربکم تاسو سکوئی تاسو دا اللہ عبادت دا اللہ توحید قبول کئی. رب چاہتا ہوئی من یربی شے حالا فحالا آغا چی دے تربیت کئی نشنما کئی دا یو حالت نا پبل حالت مانے. گورا اول چی دے دا انسان دے پتی کی دا تخم پا شکل کی بیا غا پسلو شی بیا دا دانے پا شکل دے راشی بیا اوڑشی بیا جدنو اغا پاخشی واغگیے بیا دا غین وینا جوڑشی دا غین مادہ جوڑشی و دا غین بیا میلابو شی بیا انسان جوڑ شی دا زور پسی بیا پیدا شی نو وڑوکے نو زوان نو بودا نو بیا مرشی انو قبر تا ورشی یا دا قبر تا پورتا کی دا طول زائیونا پا دے که دا خدای تربیت انسان سر شامل دی. دا وجہ دا انسان قبر تا کشی کا نا او قبر تا کس کی دا خویر پی کی دی نیچے کم سوالو نکر لنبے سوال تبا دا کئی مر ربو کا اللہ تا دا نوئی ستا خالق سکتے ستا مالک سکتے ستا را نا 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 دا نور سیزو نا دا سی وقت کی گی جی بعد ٹیم آغا اثرات پوروی اپورنوی خود رب دا صفت دا سے در جنا انسان سرا پا ہر حالت کے شامل لے. اللہ دیتا پوز کئی مر رب کا تا رب سوکتے آغا ذات تاثر طول عمر لگی دلیو آغا سوکتے انو آغا ذات خلقکم تاثر پیدا کریے. گورا بیان مخ کی انعامات
دیتا علماء وی دعوی ذکر کړه نو په عدالت کې چې خلک دعوه وکړي نو پای گواهان راړي دلیل راړي دا رستو په دلایل وي انو الذي خلقکم عبادت بد الله نه کې پیدا کړی الله درکې الله اوس د خدای کاندری د خدای عبادت بد بل چا کې هغه اردو کې وای جس کا کایې اس کا گیت گایې چې دا چا خوري بس دا صفاتونه بکې نو خوري د الله عبادت بد بل چا کې اخانه مونږ ګوره الله را باندې دومره انعامات کوي امون بیا هم غیر وای یو بزرگ وای دا انسان چې دا نوړای تیری کنه دی خلی ته دا نوړای دن نه کی وای په دغه ټیم کې دا نوړای د الله نه تپوس کې په زبان حال سره خدایا د دې انسان د ژوند سبب جوړ شم که د مرګ سبب جوړ شم هم دک نوړای دا د میدی په ځای کې د سادي پیپ ته وروخته کنه او سادي بن شو بس لاړ ختم په هر نوړای کې تا د پاره د خدای قدرت نه دي امون د خدای رزق خورو او د الله پر رزق باندې بیا د خدای نه پرمانای کو الله دې زمون په حال رحم الذي الله غزات خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون د پاره تاسو کې تقوا راشي ګوره جی تتقون سو کوئی تتقون النار چې ځان د اور نه بچ کړي ځان د ګناهونو نه بچ کړي ځان د منافقت نه بچ کړي یا پرهیزګار شي تقوا ځان کې راولي تقوا ډېر لوی دولت دی بل آیات کې الله وایي من یتق الله یجعل له مخرجا کوم انسان کې چې تقوا رااله الله ته کلاو رزق ورکوي الله ته لارې کلاو کی ويرزقهم من حيث لا يحتسب او خدای ولا داسې ځای نه رزق ورکوي د داړو ګمان دي انو بل حدیث کې فإن التقوى ميلاك الحسنات بس تقوا بنیاد او تقوا څه شی دی تقوا د دین نه دی چې صادر ځان نخکل چا پیرا کا تقوا د دین نه دی چې سر کتا کا تقوا د دین نه دی چې لوی جوبه واچو دوره د گیټو پوری لوی کمیس واچو تا کې تقوا بدی راځي نه تقوا یو صفت ته چې د انسان بدی زړه کې وي هغه د دو سيزونو مجموعي یو د الله یرا یو د الله مینه د الله عظمت د سیوا کوم انسان کې چې د الله یرا وی کنه د معمولی ګنالم خواته نه زی دا موږ چې په ګناونو نه ورځو کنه دا موږ کې اصل کې د الله یرا پوره نشته دی کوم ته د الله حضور وې د الله یرا وې اقبال جو ساکی شراب پلا دے مسجد میں بیٹھ کر یا وہ جگہ بتا دے جہاں پر خدا نہ ہو شراب راکے بدی منبر راکا دا خلق و مخی او یارا دا داس ځای خو جلتا خدای نی خدای خواهد چاک کرد انو تقوا دا اللہ یرا نو بیا انسان پا گناہ نزی دی دا وجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر قربان دا رسول اللہ نا منگتے دعا خوله چې دا دعا کوي چې اللهم انی اسألک الحشیه خدای استا یرا غواړم الله دومره یرا غواړم ما تحول به بین و بین معاصیک الله چې دا یرا ستا زما ستا د ګناه زما په میاس کې هاي ډیره زیاته یرا نه کله کله انسان باندې ډیر خشیت راشي ډیره بزرګی راشي سیبه بیا د بچو د خزي حقوق نشي ادا کولی رسول الله دومره یرا پکاره ده چې خدای زه په ګناه خواته نظم زبی گناہ سره نظم باید زړه مجذوب الال شي دا سم نه د پکار دویم د الله عظمت تقوا کې دا دو سيزونه د الله د کم انسان په لګي د الله عظمت وکنه دی وای دا زما د عبادت دا د الله د عظمت دروان د هیڅ سيزوم نه دی دا خدای چې په موږ څومره انعامات کوي او دا موږ څومره بیکار یو دا عبادت کوئی سم نه دی خانه ته ګران نه ګران عبادت اے دیبا دشپی پاسی دیبا طول رد لگیائی دا اللہ عبادت با کئی دیبا نفلو نا کئی دیبا صدقی کئی دی چی دا خدای عظمت دا گوری دیبا خدای تار آکڑی استعمال دا ما پا کسی دی دا تصوری نا جوڑی گی دا سشے دے دا تقوی دا اللہ دی منگتا کامل تقوی را کی
اللہ فرمائی الذي اللہ ذات جعل لکم چوی گردول تاو دپارا الارض ازمکا فراشا فرش والسماء اسمان بنا انچت وانزل رالیگ اللہ تعالی من السماء اسمان نمان اوبو فاخرج بین الزرعن کی پاغی سر من الثمرات راو باجی پاغی سر دمیون رزقا لکم چی رزق تاو دپارا فلا تجعلوا للہ مگر دیتا اللہ تعالی ذر انداد شریکان وانتم تعلمون او حال لارے کہ تاسو پوئی گئی کہ دا شرک لئی جرم دے اس دا الذي جعل لكم الارض فراشا دا دمر لو یزمکا دا دل اللہ فرشو گردو سیبا دا دا زمکا نا دا زمکا دمرا تا کارپیٹ سکے کارپیٹ پریدا دا زمکا دا خارت دا ان کے سورہ لکونے پی لگی اللہ دا دمر لوی کائنات دا زمکا اخوارا کردی دا پی سبیل اللہ تا پی گرزا تانا زمتا پوچھ دکے والسماء بنا اسمان دل چھت جوڑ کردے مگ جی شل پوٹا سیسی واقعی گا لوی برجائے والا ورکا اور پری دمر لوی کائنات مانے اللہ دا چھت چولے دے خانہ نو تستنشتے نہ بلشتے نہ خرچشتے راشا کہنا تو لگ وایو کمری مانے چھت جم بے اندازہ والے تے سورہ خرچہ دی پکی اللہ دا اسمان منگ لخیراتی چھت گرزولے دے خواہ بیا وانزل من السماء ماء اللہ دا اسمان نا اوبر آلی او پاغی منگ تاسولا دا میوی اور رزق فصلون دا زرغنی فلا تجعلوا للہ اندادا انداد دا ند جمع دا اللہ سر شریکان مگر ضرور اللہ لر شرک مکوئی وانتم تعلمون تاسو پوئی گئی وہ مشرکانو دا شرک دے دا دیر لوی جرم دے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ اس دا جدن اول دا توحید مسئلہ اکڑا کلمہ مسئلہ دا لا الہ الا اللہ اکڑا اس دی دا مسئلہ دا رسالت کئی زمان استاد سے شیخ العرب والعجم ڈاکٹر شیر علی شاہ سے رحمت اللہ علیہ ودی دائیوی وَتَقْرِيرُ النُّبُوَّةِ بعد تقریر الالوہیہ اس اول اللہ تعالیٰ تقریر دا الوہیت کو اس ورپسی تقریر دا سکئی اس بات دا نبوت کئی نو اللہ وَإِن كُنْتُمْ كِجَيْتَاز فِي رَيْبٍ پشک مما دا آغنا نزلنا چی منگ نازل کرے علا عبدنا پا بندخ پلمانی نو فأتورات لکی بسورت پیو سورت سرا من مثلی پا مثل دا دیمانی ودعو بلی شہداکم آخدایان ستازو شرکان ستازو من دون اللہ سواد اللہ تعالینا ان کنتم کجرتا صادقین ریختنین الذي جعل لكم الارض فراشا اللہ ذات تے کہ اللہ زمکا فراش گردولے پرش گردولے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ کچریتا سو پسکی فی ریبن پشک کی مما نزلنا على عبدنا آغا جمنگ نازل کرے پسمانے على عبدنا پا بندز منگ مانے فأتو بسورت من مثلی تاسو میں سورت دیوی دا رسول اللہ دا قرآن چوئی دا زان نے ہوئی دا زان نے جوڑی دا اللہ ورطوی خواہ وردا قرآن مجید دا حروف تحجین الف باتا سا نے جوڑ دی او الف باتا سا تاسو لمدری تاسو رمشتے او تاسو عربی آنے نبی علیہ السلام عربی دے دا قرآن مجید دا آیات شکل دالتا مخامخ دے نو دا یو سیز دا پارا پت علمی جبا کی وی گورا لکا دا ڈیکس جوڑی گی یو دا دی علت مادی دے دا میخ و دا تختا دا دی سیزونا چی کم دی جوڑی گی تی دی دا علت مادی وی نو قرآن دا اروپی تاجین جوڑ دا تاسولم در دی دویم وزر چی دے نو علت فاعلی دے جوڑاون کے جوڑاون کے جی کم دے تاسو مارا بیانے رسول اللہ مارا بی دے او بل جی کم دے علت سوری دے چی دا سی شکل دا سی جوڑ کا دا قرآن دا آیات شکل دا تو معلوم دے او علت آئی تاسو وائی چی رسول اللہ پدے کی دروجن نمی کی مقابلہ کو نسو وائی تاسو نے وائی آتو وائی سالور والا علت برابر دی سیوا
د قرآن مجید آیات نه دی مجال دی چې هغه یو ټکی جوړ کړی شوی په عربو کې په مقابلې کې دی شاعر به لوی شعر جوړ کړ په خانه کعبه به ځوړ کړ چې چا به د هغې په مقابله کې ښه شعر څوک پورې نو جوړ کړی هغه به ځوړ کله چې دا آیات راغی انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر دا صورت نبی علیہ السلام دا په خانه کعبه باندې ولیکل وی ځوړ سیبا یو شاعر راته د دې مقابله کې ګوري وته ا سوچ کوي د هغې نه یو بحر روانېږي دې سره خو مقابله نه کېږي د ټول نه غټ شاعر د هغې قابل سړی چې راغی ورته وکتل ډېر سوچ کو یاره د دې به څنګه مقابله وکړو بس اخیري وي ما هذا قول البشر دا د انسان کلام دی نه دې سره مقابله کېږي نه د نبی علیه السلام په دور کې یو لیوانی کاکا و نو هغه د پیغمبرای دعوه وکړه مازغه کړه مسیلمه کذاب ورته وایي یو ابای ورسره لاړه نو هغه ابای ورته وایي سړیه ته چې ځان ته پیغمبر وایي نو په مدینه کې خو چې کوم پیغمبر دی نو هغه له جبرائیل امین وحی راړي هله خو وحی راړي هغه قرآن وایي کتاب وایي نو پتا سه وای راضی دی یا په ما وای راضی ورته وای پاغه پیغمبر باندې سو وای راغله ته ما ته وایا وای هغه باندې تازه وای دا راغله چې القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه دا وته اوس د دې تفسیر نو کوم دا خو بیا ډېر ټیم غواړي هغه وی هغه زبرته مو الفیل ملفیل وما أدراك ما الفيل له خرطوم وذنب طويل واغو د عربو خدوا دیم عربیو ای رکشا تنزیرا اغوی القارعه ما القارعه وما أدراك ما القارعه په درې جملو کې هغه د کائنات یو عظیم واقعي ته اشاره وکړه اته وای الفیل ملفیل الفیل معنی ده هاتي او ما ادراک تا ته مل پیلتی څه شی دی او تا ته څه په درجه تی څه شی دی له خرطوم و ذنب طویل دا خرطمی او لکای وای زناوره د خرطم نه لکای پورې لګیا دا داس دی ته وای دا داسې دا هغه یو ځل وای یو شاعر داسې هغه دی په شاعر یو کس ولا راغی ورته یې لکه تاسو سم شعر وای کاځه وای ډېر ښه شعر وای عنو وای د رحمان بابا غونتی شعر ویلی شي یا وای د رحمان بابا هغه د رحمان بابا څه شعر دی هغه ورته رحمان بابا وای چې سر زما او جان زما زار شد جانان زما زار شد جانان زما سر زما او جان زما وای زه ویلی شم څنګه ویلی وای چرګاو چرګان زما ګرځي پډیران زما ګرځي پډیران زما او چرګان دا ښه نه وره دی ته وګوره هغې ته وګوره اوس ځمکې د اسمان فرق دی دا به ته د قرآن مقابله څنګه کوې ښه د قرآن مجید هغه څه کې وروسته قرآن مجید چیلنج ورکوي دنیا ځان له روچو د قرآن مجید په شاته یو آیات نشي وی بس په یو ځای ته ډېرې خبرې نه کوم دا به نور بیا وکړم بس دی یا ایها الناس و انسانان اعبدوا عبادت کوئ ربکم در ستاسو الذي هغه ذات خلقکم چې تاسې پیدا کړي یئ والذین واکسان من قبلکم چې مخکې ستاسو نه دي لعلکم تتقون چې تاسو پرهیزګار شئ الذي الله غذات جعل لكم چې ګرځول تاسو دپاره الارض ځمکه فراشن فرش والسماء اسمان بنان جد وانزل رالیږي الله تعالی من السماء د اسمان نه مان اوبه فاخرج نو زرغونی بی پاغې سره من الثمرات د میوونه ورزقا لکم چې رزق د تاسو دپاره فلا تجعلوا لله مگر دوی الله تعالی لر اندادا شریکان وانتم تعلمون حال دا چې تاسو پوهیږئ وإن كنتم كري تاسو في ريب فشك مما أغنى نزل چې موږ نازل کړی على عبدنا فبند خپل معنی فاتو راتلو کې بصورت په یو صورت سره
من مثل فمثل ددیمانی ودعو ابلی شهداکم اغا خدایان ستاسو علماء ستاسو من دون اللہ سواد اللہ تعالی نے ان کنتم صادقین تجری تاسو رختنی الحمدللہ رب العالمین زمین راضی شي اللہ زمون په حال رحم وکړي کریم خدایا زمون سینې د قران مجید علوم ته کلاو کې الله موږ ته د قران مجید انوارات او برکات نصیب کړي زمون د درد څومره مشورکا دي الله ټول ته دنیا او آخرت خیر ورکړي څومره مشران دي خدای تقصیرات معاف کړي څومره ځوانان نور دي الله تعالی کې دین لپاره برکت واچي څومره معصومان دي خدای ته عالمان با عمل کې څومره زنانه دي الله ته دیندار او پاکباز ولري کریم خدای حق خبره په حق طریقې په حق ځای د کول توفیق مونږ ته راکړي الله مونږ د مداهنت او د چاپلوسو نه وساتي الله مونږ د خپل دین خدمت والے حضرت شیخ صاحب په عمر کې الله برکت واچي کامل صحت ورکړي الله دا غي په ژوند باندې د مرکز ته ډیره ترقی ورکړي د تعلیمي او تعمیراتي دواړه کارونه دا غي په ژوند باندې عروج ته ورسي زموږ په حال باندې رحم وکړي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم.